अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ातिरुस्समावाति वल अर्ज़ जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा व मिनल अनआमि अज़वाजा यज़रउकुम फ़ीहि लैसा कमिस्लिही शैअ व हुवस समीउल बसीर। अस्माउल्लाहिल हुस्ना के समीउल अलीम और समीउल बसीर तज़किरा शुरूश व मख़्की जुमा के असमीअ बाने मुंग से खबर कड़े और दा वज़ाहत हम कड़ो चे इंसान औरीदुन की दे लेकिन अस्समीअ न दे हर वक्त के हर स नशी और दे दरंग इंसान इल्म वाला खुद आलीम दे जालनाहु समीअम बसीरा लिदुन के हम दे लेकिन दे अल बसीर वल आलीम न दे। खलक द अल्लाह पा अस्माओ के और द इंसान प सिफ़ातों के द गड़बड़वाली शिकार। कुरान मजीद के इंसान गौर और फ़िक्र से रोगूरी नबिया दरे शुबहातो द पैदा के दो गुंजाइश नहीं। शुबहात अलागे पैदा की गई च द अल्लाह द किताब पोया नहीं। द अल्लाह द किताब इल्म द देरना जुड़ के नहीं न इंसान द शुकूक व शुबहात शिकार। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खपल पे जनगलो पखपल कड़े रह इंसानान द अल्लाह पे जनगली निशिकोले पदे वजह कसदा से बाए सिफ़ात इंसान तख्कारी चगंदा मुश्तरक दी द खालिक व द मखलूक पमियस के या द मखलूक सिफ़ात बांधे शक राजी चदाखो मखलूक दी और दाप आला बांधी दी और पजारहा बांधी दी पयो अंदाम बांधी दी द अल्लाह बम कंदे नऊज़ु बिल्लाह अंदामु नहीं तो दा बुनियादी गलती दा अगेर पारा द सूरत शुरा दा यवल सायत मालुस तेरे चलई सक मिस्लिही शैअ व हुवस समीउल बसीर। अल्लाह समीअ बसीर खुदे लेकिन दाग पशान हिस्से निश्ता दा फैसला कुन दायत करीमा च सिफ़ात दा अल्लाह मालूम दी और दा अल्लाह द सिफ़ात माना हम मालूम रहा सम और ये दो तो दारेंगे बसर बसीर लिदलो तवई कतलो तवई आलिम आलिम अल्लाम इल्म तवई पोए तवई। लेकिन संगच दा अल्लाह ज़ात बग़ैर द तशबीह ना मुंग तस्लिमो चदा अल्लाह पशान सशे निश्तर तो दारंगे दाग सिफ़ात हम दाग द शान मुताबिक इंसान बदाने हुई चे संग ज पस्तर गली दल कोम गंदे अल्लाह पस्तर गुली दल गई या संग ज पगुन औरम न गंदे अल्लाह पगुन और दा तशबीह गलत दा दा अल्लाह सिफ़ात तरे दा और दलो दली दलो द कतलो द इल्म लेकिन आगा आलात तनदी मुहताज संग च दाग ज़ात दाग वजूद दाग मौजूदगी मुंग दागे अक़ीदा लरू बग़ैर द तशबीह ना बग़ैर द तजसीम ना और बग़ैर द कैफियत ना तो दारंगे दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त टोल सिफ़ात बा बग़ैर द तशबीह और तजसीम न तस्लीम होलिश ता ईमान दे। लेकिन खलक दरे सिफ़ात न तख्ती
اوس خو خدا ځای په ځای خلقو کې شعور بیدار شوی دی په دې د ځان د پویولو کوشش کوي لیکن پخوا به خلکو د دې معنی نه کولې وضاحتونه به نه کول بلکې تیښتې به یې کولې د دې صفاتو نه زما لاس کی کتاب دی تهذیب اللغت د امام ازهری دا څلورمې صدی عالم دی یعنی 370 ہجری کی د وفات شوی دی ډېر بنیادی سړی دا د لغت کتاب دی د سین میم عین باندې بحث کوي چې دا څه شی دی بیا وی السمیع من صفات الله تعالی و اسمائه سمیع دا الله صفاتو کې دی او دا په نومونو کې هم دی یو نومی یو صفتی ماجد اسماء الله الحسنى بعض شورکو نه پې کې دا بحث ما کړو چې یو دا الله صفتی یو دا الله اسمی دا الله د صفاتو نه داغه د اسماء کشید بنګي دا الله اسماء غدي کوم چې قرآن او حدیث کې دي او دا الله اسماء غدي کوم چې الله بیان کړی دي په خپل دا دلیل ته محتاج یو سړی بعد الله د یو صفت نه داغه نوم نه جوړي دا اهل سنت والجماعت مسلک دی دا غي عقیده ده د دې وجنه صفات د الله جدا ګڼل شي او د اسماء جدا ګڼل شي سمیع من صفات الله و اسماءه دا د الله رب العزت اسماء او صفاتو کې ده د دې لپاره د حدیث باندې حواله ورکړل ده نبی اوی قال الله تبارک وتعالى قرآن نے ثابتئی چې قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها الله لپاره صفت د سمع ثابتئی آیت د سورۃ المجادله لومبه پیش کړل نو بیا پیش کړی د سورۃ الزخرف آیت ام يحسبون ان لا نسمع سرهم ونجواهم آیا د خلقو خیال لای چې مونږ د دې پټې خبرې او ښکاره خبرې هغه نه نو خبر هغه ناورو یعنی سمع در الله صفت ده الله اوریدل کوي د یوازې اوریدل نه کوي بلکې اوریدونکي هم ده سمیع هم ده دا باس چوکي نو دی وی قلت والعجب من قوم آگے قوم تا مونږ حیران یو چې فسر السمیع بمعنى المسمع آگے د سمیع معنی کوي مسمع بل تا اورونګه یعنی د قرآن مجید مقصد داره چې الله اوریدون کړي نو خلق د الله د صفاتو نه تختی ناغسوي الله بل تا اورون کړي خپل نه اوري سو دې مطلب خو ولای الله متکلم دی الله خبرې کوي کنه کوي الله خبرې کوي نو که یو سړی دا وایي چې نه الله خبرې نه کوي ګونګې دی نو دا دی کم الله پیش کوي موږ ته دا الله په باره کې به د انسان څه سوچي دا گمراهي په هغې زمانه کې پیدا شوی وي دیو جن خلقو دینا بحثونه کړي دي چې عجیبه خلق دی فسر السمیع بمعنى المسمع فرارا من وصف الله بأن له سمعا اغي تیخ تگی د دینا چې دا الله لپاره دا اوریدل صفت ثابت کی د دینا تیخ تگی حال لای دی وی الله بشمیر زینو کې خپل صفت د سمع لیکل دی سمیع سمیع قرآن کړي ځای دی بیا دا وی چې الله ذو سمع الله اوریدون کړي بلا تکییف سمع اوریدو ته وی
سمیع الله اوریدونکی دی لیکن د هغه د اورېدلو کیفیت څه دی په هغې انسان نه پوهېږي. ولا تشبیه بالسمیع من خلقه او دا هم نشي ویلی چې څنګه زه اورم نو داسې الله اوري. تشبیه خو به نه ورکوي، مخلوق سره تشبیه به نه ورکوي. خلقو ته تشبیه گناه کاری، مونږ ته هم گناه کاری، تجسیم گناه دی لیکن تجهم خو هم گناه دی. یعنی یو صفت الله ځان له ثابتوي دا نه دا نشته وږي. جهم بن صفوان لومبه هغه سړی و چې هغه د صفاتو تعویل شروع کړو، دا معتزلي و. اوس هم خلق د الله صفاتو کې تعویل په دې بنیاد کوي، حالات دې ته ضرورت نشته دی. دا الله سمع د هغه د شان مطابق ده، د هغه لیدل د هغه د شان مطابق دي، د هغه اورېدل د هغه د شان مطابق دي، د هغه علم د هغه د شان مطابق دي. دومره دا چې علم پوهې ته وایي، سمع اورېدو ته وایي، او بصر لیدلو ته وایي. الله لیدل کوي، قتل کوي، خبرې اوري، ویني او علم یې هم شته، لیکن څنګه ویني، څنګه ګوري، څنګه علم یې دی پای موږ نه پوهېږو. د دې نه خلق انکار کوي. اوس حال دا چې دا بنیادي عقیده ده. مشران ویو دوا بنیادي ایمانیات ویل، یو ته به ایمان مجمل ویل او بل ته به ایمان مفصل ویل. اوس خو نه ښایي دا څیزونه څوک، خو ایمان مجمل لا چې آمنت بالله کما هوا باسمائه و صفاته، دا جمله را باید د دې معنی لږ زده کړئ چې څه معنی ده. آمنت بالله ما په الله ایمان راوړی دی، کما هوا اچار څنګه باسمائه و صفاته ما د هغه په اسماو هم ایمان راوړی دی. اسماء شته، د اسماو معنی معلومی دي لیکن د اسماو کیفیت نه معلوم. دارنګې د هغه په صفات هم زمونږ ایمان دی، د هغې معنی هم معلومه ده لیکن د هغې کیفیت نه معلوم. نشته دی نه هغه زاړه پوهه خلق شته دی، نه نو کې حق پرسته خلط مبحث کوي، یا د الله نه د صفاتو انکار کوي یا بے جا تعویل کوي. امام ازهری رحمه الله په دې وجه وایي چې ذو سمع بلا تکییف ولا تشبیه ولا سمعه کسمع خلقه. دا الله اورېدل د مخلوق دا اورېدو غوندې نه دي. دا هغه اورېدل ځان لا اورېدل دي، دا هغه ټول صفات د هغه د شان مطابق دي. کله چې مونږ په دې باندې پوه شو نو په دې هم پوهېږو چې که الله ته هر هغه نسبت کم چې قرآن و حدیث کې شته دی هغه وکړی شي دا به عیب نه وي. مطلب دا دی چې الله کم صفات ځان له بیان کړي دي، دا صفات په دې ایمان ساتل ضروري دي. دی بیا وی دا ټیک دی چې سمیع د مسمع په معنی په عربی کې راځي، لیکن قرآن مجید کې د سمیع معنی دغه نه ده. قرآن مجید کې د سمیع معنی ده اورېدونکی. تو د انسان اورېدل غوږونو باندې، د الله اورېدل په آلاتو نه. د انسان اورېدل ته یو خاص رینج پوری تر یو خاص ځای پوری. مونږ او تاسو د یو بل خبرې د یو خبرو، لیکن د بار د دې کمرې نه بهر مونږ ته پته نشته دی چې څوک څه وایي. انسان سمیع و بصیر دی. تیر جمعہ کې ما د قرآن مجید آیت کریمه پیش کړو چې حالتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا.
इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फ़जअलनाहु समीअन बसीरा। इंसान मुंग जोड़ कड़े रहे समी और बसीर, देम औरी और देम गुरी, लेकिन दा समा और बसर आगा शान खुनी की संग अल्लाह री और न दा अल्लाह द पशान दी द इंसान आज़ाद द मोर पर खेटे की जुड़, लेकिन हिच चाहते न दिया चिमा द मोर पर खेटे के सावरी दिली दी उस समय का दिली न हम याश्ते हर इंसान द मोर पर खेटेगी। दुनिया त चिराशी देश औरी रोरी ना दा तदरीजन अल्लाह और गई वल्लाह सरवा दे पस दे और दिल शुरू की न वक गर्जई चिकल दे और दिल शुरू की नागे सरा ददो द कलाम क़ुव्वतुन बेदर्श और दी तरीक़े सर इंसान द चापेर चल ना आवाज़ु नज़दगी दाव तदरीजन की, लेकिन दा अल्लाह सम व बसर दा से नहीं दा अल्लाह लिदल दागा और एदल दागा इलम अदा से खुन दे इंसान यो वल तो गुरी दागे ना पोए हासिल दबल नावरी नो पोए हासिल किताब गुरी नो पोए हासिल दा खुना चदे पैदा की दूसरा अल्लामई गंदे दिलो खैस नवर दी अब यह इंसान वाली उदा से वक्त राशि दिल ऐस नवर दी इंसान चिकला अर्ज़ल उम्र तो रसी 65 साल 70 80 तो रसी और बाद खल खुदा से हालात राशि चिल्के ला यालम बाद इल्मिन शया दे बिया बैस न पुई, लेकिन अल्लाह दास न दे दागा इलम हमेश द पार दे दागा सम द हमेश द पार दा दागा लिदल दागा कतल द हमेश द पार दी अला तो वांदे न दी और दा सिफत मुंग त तालीम द देर आकई च मुंग दे पखपल रब यकीन सातु जक समी व बसीर अगद इंसान कर दा अक़ीदई चीज़ो योदा से जे के वहाँ चे इंसानान मानवी नहीं कैमरा मानवी नहीं खुकादा अक़ीदत आई चे अल्लाह मावी नहीं तो दे के बाद तक़वा क़ुव्वतु न डीरी तो दे सिफ़ात व मकसद दगरे तक़वा उदाए सिफ़त ते चिदा इंसान द गलते न मनी गई कानून निशी मने कोले कानून खुबाला गई लागू की चदे और जुर्म दखल को मख की गई ब्याबादी जराइम दासरी चदे और कस मख के ना असलोर गवाहान गौरी चिकला सलोर गवाहान नहीं पबाज मसाइलों के नो कानून इस्लामी कानून अमताल सजा निशीदर को ले हर सड़े लगिया लगे कानून निश्त गनीद आकार बदा से कानून न तक़वा निश्त कानून मसला ना अगर द्वेम वजह रख असल खबरदारा च मुसलमाना न तक़वा ये रशे तक़वा मने द अल्लाह न यरा संग च दाग द शान लायक रख सहाबे किराम फरमाई दा अल्लाह यर दादा चे अल्लाह ता पागे कार उन्नवी नहीं पकम चे अगर नाराज थे और अल्लाह ता पाग जै के उन्नवी नहीं कम जै के चे अगर नाराज दे दिल तक़वा हुई दा क़ुव्वत पैदा कोल बगत जमुंग खलक तक़वा दे तो वही चे पैंसे दखपे तरनी में पूरे रोखे जवा तस्बे लाश के गर्दवा स्पिनी जामे गुंदा पगड़े चवा दाद मुत्तक़ियान लिबास थे, लेकिन पदे तक़वा न रजी तक़वा हदीस का राजी तक़वा हा होना ज़बान में गुतकी खुदला फरमाइल में तक़वा दे देगी पजामो तक़वा न राजी तक़वा पागे पूख यकीन राजी जज़क हर जैम न जमा अल्लाह जमाउरी
او ځکه هر ځایم نه الله بصیر دی ما ویني، او ځکه هر ځایم نه الله علیم دی هغه ما زمانه خبر دی. دا صفت د تقوا پیدا کولو دپاره بنیادی صفت. موږ ماشومان یو کتاب د کیسو میسو نو پای کې لیکلي دا یو کیسه او فرضي چې یو پلار ځان سره خپل ماشوم بوتو غلا یې کوله، ورته ویل زه غلا کوم خو ګوره که څوک راځي که نه بیا ما ته آواز کوه. ماشوم لار کې ولاړ دی چې پلار یې غلا ته لاس اوږد کړي نه ورته وي یا ابته ابو هناک من یراک تا ته څوک ګوري نو دی ټوخ شو ځان یې پټ کړ. یو ساعت انتظار وکړ خیال یې دا څوک به تیر شي په لار څوک نه و نو بیا د لاس بره کړ. دا ماشوم بیا آواز وکړ یا ابته هناک من یراک تا ته څوک ګوري. بیا چلو شو په درېیم دل چې بیا شو نه پلار یې راکوز شو او غیر چاپېرې وکتل ورته یې د خر بچیه څوک شته نه ته ما ته وایې چې هناک من یراک هغه یې صحیح دی تا د الله ګوري. یعنی یو انسان په دې نه پوهېږي چې الله ما ویني. زمونږ مخکې یو بوت پروت دی یو غټ صنم خلق به څه وایي دا کار کوم خلق به څه وایي دا څوک نه وایي چې الله به څه وایي الله ناراض کومه دا کار کومه یاره ما ته الله څه وایي د قیامت پر ورځ دا ولې کول. تقوا خو لرې خبره ده. تقوا خو یو داسې غزیر نعمت دی د الله زبردست چې کومو کسانو ته الله ورکړی دی د هغې د خوند نه هغې واقف دي. لیکن زمونږ د خلقو ایمانی کمزوري خو دومره ده چې دین به ښه ښکاره شي چې دین دا دی خلک به د هغې مخالفت کوي سم به چې ټیک دی خو خلک به څه وایي تا کې به څه تقوا راشي. یعنی یو حکم معلوم دی د شریعت چې دا دی محض د خلقو په نظر کې د ښه راتلو دپاره ته د هغې مخالفت کوې نو تا کې تقوا نه پیدا کېږي. د هدی للمتقین د فهرست نه ته وتې او بد مه ګڼئ خو دغه وجه ده چې انګنت درسونه کېږي د قرآن کېږي د حدیث کېږي تبلیغیان لګیا یو څه بل څه یو څه بل څه لیکن زمونږ ژوند کې خو چینج نه راځي. نه دکاندار تله سمه شوه نه د چا ریټ سم شو نه تقوا پیدا شوه نه الهیت پیدا شو نه ملاوټ کمیږي هېڅ شی نه کېږي. دې جرایمو ته چې سړی وګوري حیران شي دا ټول قوم کم خوا روان دی څومره جماعتونه روان دي. کور پرېږده دا جومات ته د شپې کولو پرېږده د دې دروازه مه جرنده کوه نو څه چل به یې سهار چې ته راشي جماعت کې به یو پی ایس سی که نه بیټری به یې پکې. یعنې اوس هم زمونږ په دې کلو کې هغه خلق موجود دی چې په هغې د دین څه بنیادي اثر نشته. تاسو دې پورې نښتی چې رفع الیدین حکم کو نه کوم او امین بالجهر حکم او که نه بالسر حکم دغه پرېږده که ته رفع الیدین کې او که نه کې لمونځ کېږي دې ته وګوره داسې دي. جماعت خو یو داسې ځای و چې دا 24 غنټې کولو پکارو چې څوک څه ټایم راځي او الله ته سر په ځمکه لګوي چې لګولی شي. دې معاشره کې نه سیکان اوسېږي او نه هندوان اوسېږي مسلمانان اوسېږي لیکن برای نام مسلمانان. تقوا هغه صفت دی چې دا انسان کې داسې ځونه پیدا کوي. دا مو چې خلق بس وایي خپله معامله خپل رب سره سمول دي. زمونږ خلق د الله دې صفاتو کې عجیب و غریب روانه هم کوي. قرآن مجید سورۃ بنی اسرائیل کے ابتدائی آیت کریمہ کے ویلی دی سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی
الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر. آیت کریمه ده پاک دی هغه رب چې هغه د شپې په یو ټوکړه کې خپل یو بنده د مسجد حرام نه مسجد اقصی ته بوتو، بیت المقدس ته بوتو. معراج شپې ته اشاره ده، اسراء ته اشاره ده. د شپې هغه سفر کم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حرم نه کړو، د مکې نه مسجد اقصی ته دی ته اسراء وایي، او کومې چې د هغه ځای نه پورته کړو هغې ته معراج وایي. اسراء د قرآن نه ثابت ده او معراج د احادیث متواتره نه ثابت ده. خبرې زده کول پکاري. د اسراء نه انکار کفر دی او د معراج نه انکار الحاد دی، بدعي ده. د معراج ذکر هغه احادیثو کې دی چې متواتر دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه ځای نه برم سفر کړو. د څه دپاره کړو؟ لنریه من آیاتنا، د دې دپاره چې هغه ته خپل عجایبات وښیو. الله خپل رسول ته بعضې مشاهده کول غوښتل چې په سترګو باندې وویني چې جنت څنګه وي، جهنم څنګه وي، فلانی شی څنګه وي، فلانی شی څنګه. دا الله هغه ته خول. هغه چې ختم شي نه پای پسې فرمایي انه هو السمیع البصیر. انه نسوک مراد دے، انه نہ مراد اللہ دے. یقیناً اللہ ہوا دا ضمیر دے لیکن دا مینس کے انفصال راغل رہے. یقیناً آغا اللہ السمیع والبصیر دے. تیر درس کے مائلو تیر جمعہ کے چہ انسان سمیع و بصیر کے دیشی لیکن السمیع والبصیر نشی کے دے. دے دنیا کے خاص کر پاکستان و ہندوستان کے دے دین دیر شے ڈاکوان دی. داغی خیال لارے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغم ار خبر آوری اغم دار سنا واقف دے. تو دا آیت کریم وطاعت پیش کری چہ دا کم عبد اللہ بوتل اوزان لا تو دا عبد سو دا سمیع و بصیر ہو. اغیم زانتا اللہ فضل لی منگ مسلمانانی. یہ نہیں یو سڑے چہ دمر بیمان شی چہ اگر دا خالق و دا مخلوق صفت گڑ وڑی تو مسلمان ویل مشکل لی. اور دا خلق دا خلق پہ ایمان ڈاکے چاہیے ہمیان غریبانان سے ہوئی جو قرآن نہ ثابت ہے. دا علم دا ناقص علم دے. تو قرآن نے استدلال چ صحیح ہوں ہی کنا داود آگے ہو پخائے و مولا و گمراہ غبویل پیشو غل پاک دی. حالانکہ کم دے رہا قرآن کی لگئی چی پیشو غلن پاک ہوں کہتا میں لوے کافر بتا لی دلی تفیشو غلن فاکہون نے پختو جوڑا کرتا نامون پخبلو کو گناہ ہو رہی دلی. دا عالمانو سورۃ یاسین کے فی شغل فاکہون دے چہ متقیان با پا مشغولتیا کی او مزو کے وئی نو فی شغلن نے پختو جوڑ کلا اور دا فاکہون نے پاکہون جوڑ کلا. دا علم نے جو قرآن کی لگلی قرآن نخل خدا سی کتاب جو کلا خلق وئی خڑے و بدی گڑان دا میان دی اللہ کیا ہی انجن چی دا یو گاڑی خراب شی گنا تو کار دیر خراب شی. یو مولا ظالم چی پا قرآن نپوئی نا دا قرآن نا غلط استدلالو لی گئی اور دا دے خلق دا ایمان و ذمہ دار سو کی دا پیشو غل پاک نہیں دا غی جھوٹا پا گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صحابہ کرام تپوسو کا چی مونگ پیشوگان نہ سشے نشو پچ کولے
हर जगह जब वही रावई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु फरमायल दे के सो गुनाह निश्तरे इस्तेमालो नशे तवाफून अलैकुम दा डीर जीराजी देना बसकोल नशे कोले दस अदा शकी जहन मुझो जे मंगक पे खोलली भाई इतने पे सके कि तरके में ता पखपल नहीं लीदले दागी झूठा पागल अच्छा खपल देव लीदले जे दगलते मंगो को खोला बदलते वो झूठा करे तो ब्याह मसला बदल रहा कुरान और हदीस के खुदा का खबर है दाखल न वही जदाए गंदगी पागर ये तो गलत इस्तेदलाल वही दारा कुरान न गलत इस्तेदलालात खलक ढेर ज़्यादा अहले इल्म द पारा मादा नुक्ता वेला चे इन्नहु हुवस समीउल बसीर इन्नहुम ज़मीर दे और पसे हुआ दे मुनफसिल और समीउल बसीर का दिन मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मियास के वह हुआ न वे मियास के वह हुआ न वे बल्कि दा से बवे जन्नहु समीउम बसीर दाकम बंदा चिमुंग बोतल हो दे समी ओ बसीर दे कि कुरान दा से न दे वेली कुरान फरमाए दी इन्नहु हुवस समीउल बसीर बेशक आगा अल्लाह ची दे बोतल ओ बरा यवाज आगा अस्समीउल बसीर दे अरबी उसलूब दा कवल पगार दी तश तर्जमे न सने जुड़ी अरबियत सो उसलूब दे ऐसा अंदाज दे तरके में चे इंसान पागी नहीं पोया तो दा तर्जमे या दा दौरे फ़ायदे न और गई दा दौड़ दे वसी उमंडरा लेकिन फ़ायदा न और गई पदी माशरे के दा से किस्म खलक दे तो कुरान न गलत इस्तेदलाल गई दा गलत इस्तेदलाल जायज़ न दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेर लुए सड़े दे डेर लुए नबी दे दा ला नरुस्तो मरतबा बाद अस खुदा बुजुर्गो तुई किस्सा मुख्तसर लेकिन आगा अस्समी वल अलीम न दे नागा अस्समी वल बसीर दे बल्कि अस्समी वल बसीर अल्लाह ज़ात दे तो दा सिफत चिकल इंसान पदी अकीदत सादी तो दे यो खुपदी पुईगी च जमात द बलन लायक सिर्फ अल्लाह दे ज़िक्र दीज़ ना आवाज़ुकम नागा अल्लाह जमाउरी द बल चाला पारा दा सर्टिफिकेट निश्ता यो सड़े के दीज़ ना हर समय लुए सड़ी तो आवाज़ू की स्ताद आगा में इसके से कनेक्शन दे आगावरी सो खबर ख्वा के और दो के बे इख्तिलाफ ही टिक दा लेकिन दी के कोई इख्तिलाफ निश्त रहे च बग़ैर दसो ज़रीना दलरी ज़ैना और दल दारा अल्लाह खास पदे वो दे शिरक मुपरी दा शिरक दे यो सड़े च बग़ैर दा असबाबो मखलूक ता आवाज़ कई अगन अगवाड़ी दा शिरक दे अद्वैम दा चे अल्लाह अल बसीर दे जमा मात गुड हालत जमा रब तक मालूम दे कबल चाहता मालूम दे जमा द बर्बाद तो हालात होना जमा रब खबरी और कहना बल सोकते खबरी सव जला चे खलक द खालिक दरबार त नाराजी हो द मखलूक दरबार ने आबाद करी अस्माउल लाहिल हुस्ना मकसद द करे दा वजीफे नहीं जे दा से वाय नो दा चल बगेगी दा से वाय न दा चल बगेगी हैस लगेगी दा दा अक़ीदी द जोड़ावलो द पारा बुनियादी सुजुनरी आयत करीमा च कम मायले वगदारे च अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगज़म का आसमान पैदा करी दी फातिर दे समावात इंसानानी जोड़े जोड़े पैदा करी दी डंगरीम जोड़े जोड़े पैदा करी दी यज़राउकुम फ़ीह और तासो खरई फ़ीह फ़ीह मने पदे कायनात के मगा खरई पैदा कवल दागकार दे खरावल दागकार दे लैसा कमिस्लिही शैउन वहुव अस्समीउल बसीर दा अल्लाह पशांति निश्तरे दाग पशान है सोग अवगा अस्समी दे अल बसीर दे दा हर खबर और ईदुन के और दा हर सो लिदुन के आवाज़ अगले यानी बल सोग अस्समी अल बसीर निशी गिरे देवा बाई सुजुने विनी बाजे बने विनी बाजे बावरी बाजे बनावरी दे पसे यो सिफत मुंगन पातिशे दे अल अलीम अब इंशाअल्लाह इंद जुमा के वायु अक़ूल